بسم الله الرحمن الرحيم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو رب دی وکړي تر دې د ما روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسې قدر مون لیدونکو همدا شیبه دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه تاسو په ژوندۍ بڼه ګورئ. محترم لیدونکو، زموږ د نننۍ خبرونې موضوع ده د حلال رزق ضرورت او اثرات. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی د پوهنتون استاد ډاکټر عبدالشکور هډوال صاحب را سره دی. کور دی ودان وی چې لزان سره لرو استاد د تخرج لاسم سټوډیو مشه هر کله راشي. مننه، خوشاله اوس. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین محمد وعلى آله واصحابه اجمعین وبعد. دا هر څه لمخي استاذونه او استاذو د تلویزیون او د ټول کارکونکو څخه یو نړۍ مننه کوم چې نن بیا د سی یو نوې موضوع لپاره دعوت کړم. نو مننه چې تاسو تشریف راوړی. ډاکټر صاحب، نن په حلال رزق مغږیږو چې ضرورت یې څومره دی، څومره اړین دی د مسلمان لپاره، د مسلمان په اعمالو په افعالو په اولادونو یې اغیز او اثرات څومره دي. خو که په سر کې په دې رڼا واچوو چې د مسلمان لپاره حلال روزي ګټل د شریعت له مخې څومره اړین او ضروري دي. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله القائل فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد القائل الكاسب حبيب الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ديك هيت شك نشتا ديكي الله سبحانه وتعالى دا انسانان او پیران په صریح آیات کې د عبادت لپاره په پیدا کړي. الله سبحانه وتعالى فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. او کله چې د ابن تیمیه رحمه الله تعالی نه پوښتنه وشوله د دې آیات د تفسیر په دغه کې، نو دلته دا د عبادت کلمه راغلې چې الله سبحانه وتعالى دا انسانان او پیران د عبادت لپاره پیدا کړي، نو تینې پوښتنه وکړه چې بل عبادت یا شیخانه، دا د عبادت مفهوم څه شی دی؟ نو هغه رحمه الله تعالی ډیر یو جامع او ډیر یو شامل او ډیر ماشاءالله یو دقیق تعریف د عبادت ورته وکړو. او ورته یې وفرمایل چې العبادت اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضى. عبادت عبارت صرف د تلاوت نه نه دی، عبادت عبارت صرف د سجدې نه نه دی، یعنی د لمونځ نه دی، د زکات نه نه دی، بلکې عبادت یو جامع عام شی دی چې دې کې ټول هغه شیان راځي او په دې کې داخل دي چې هغه انسان ترسره کوي او د هغې په ذریعه باندې خداوند کریم د هغې نه خوشحالیږي او راضي کیږي او خوښیږي. یعنی انسان مسلمان هر هغه عمل چې ترسره کړي چې هغې عمل لاغس عمل د سبب د خدای تعالی د خوشحالۍ او د مینې محبت کیږي، د عبادت شو. واضح شو؟ بله. نو راځو اصل قضیې ته چې د حلال رزق دې کې هېڅ شک نشته چې بهترین عبادت دی. یعنی یو سړي سره ولې انسان د حلال رزق کوشش کوي؟ وایي چې زه رزق دی وروایي چې ولا که دا بعضې چې ورچي یو بدهیز دا فرق نکی که حلاله که حرامه صرف اور گزاروا، لیکن مسلمان من حیثو دا خدای تعالی څخه چې ویریږي او کوشش کوي چې نه دغه خوله او دغه معده او دا شینه باید هغه شی دې ته ورښکته شي چې په کم خدای تعالی خوشحاله کیږي او هغه راضي کیږي، نو دې کې هیڅ شک نشته دی چې دا په عین عبادت کې داخل شو. او دته به په دې نیت باندې انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الدنيا او الى الدنيا يصيبها او امرأة ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه ومن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله. بله. نو لهذا دلته ما ده نيت كده چې زدا معديتا بايت هاغه شي وروانه چې خدای تعالی په خفه کیږي، بايت هاغه څل استنر رانه وړم چې خدای تعالی په ناراضه کیږي. بله. نو د ده نیت دلته اعتبار لري. څومره چې دا تپو تلاش کوي الله سبحانه وتعالی د دې تپو تلاش ترلاسه کول د هغې ملال مال به خوړل دغه ټول په عباداتو کې حسابېږي. نو لهذا طلب د رزق الحلال چې دی عبادت دی. واضح شو؟
ځکه دا هغه شی لاسته راوړي چې هغه خدای تعالی ورته فرمایي چې دغه په دغه طریقې راوړه ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل. پام کوئ چې تاسې یو د بل مال په ناروا ونه خورئ، په ناحق یې ونه خورئ. ولې؟ ځکه چې تاسو د عبادت دپاره پیدا کړیستئ، او دا د عبادت نه نه ده چې ته په ناروا باندې خوراک کې، بلکې دا د عبادت نه ده چې ته په حق باندې او حلال شی لاسته راوړي او د هغې څخه استفاده وکړي. واضح شو؟ او په دې دغه کې ډېر زیاتو آیاتونو او ډېر زیاتو دغه کې ځایونو اماکنو کې الله سبحانه وتعالی ورته اشاره کړې ده. په بعضې ځای کې دغه رزق الحل طلب الرزق الحلال دا کسب الحلال دغه چې دی چې په لمانځه باندې مخکې کړی، لمانځه پسې کړی دی، په بعضې ځایونو کې په زکات باندې مخکې کړی، په بعضې ځایونو کې په جهاد باندې مخکې کړی. نو ځکه بعضې علما ورته عجیبه درجه د طلب الرزق الحلال ته د شپږمه درجه د رکن د ارکانو د اسلام ورته ویلې. سبحان الله، بعضې علما حلال رزق لاسته راوړل شپږم رکن د ارکانو د اسلام ګڼلی دی. صرف یو څو ځایونو ته اشاره کوم چې الله سبحانه وتعالی ورته فرمایي، په یو ځای کې فرمایي چې مثلا په جهاد مقدم کړی، فرمایي چې وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. بعضې ستاسو نه چې دي هغوی سره صرف همدغه یي چې حلال رزق لاسته راوړي، يبتغون من فضل الله. واضح شو؟ وآخرون يقاتلون في سبيل دلته دغه کسان چې حلال رزق لاسته راوړي په مجاهدینو باندې مقدم کړل، د جهاد په کلمې باندې مقدم کړل. دا د جهاد خو په هغه فضیلت باندې که سړی وګړېږي شاید په ورځو ورځو کې خلاص نه شي، لیکن د هغې باوجود هم الله سبحانه وتعالی دغه الکاسب حلال کار کوونکی حلال رزق لاسته راوړونکی په هغې باندې مقدم کړ. په بل ځای کې الله سبحانه وتعالی فورا ویلې چې د عباداتو نه کله فارغېږئ نو تاسو لاړ شئ او د رزق ته په تلاش کړئ. فاذا قضیت الصلاة فانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله. پاول بل ځای کې فرمایي فاذا فرغت فانصب، او خطاب د نبی کریم صلی الله علیه وسلم همیشه ولو که مفرد باندې هم راغلی، فاذا فرغت ای د خدای پیغمبره که ته چې کله فارغ شي فانصب، بیا ځه کاروبار وکړه او د حلال رزق ته په تلاش وکړه. واضح شو؟ نو خطاب د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خاص نه دی، صرف بعض ځایونو کې خاص، نور خطابونه ټول عام کیږي. د ده امت دی دغه دی چې کله تاسو د عبادت نه فارغېږي دی نو ځی لا شئ رزق کار وکړئ. دلته علما ډېر عجیب تفاسیر، ابن کثیر رحمة الله علیه یو شی وایي چې کله تاسو د فرض لمونځ نه دغه کېدلی وزګارېدلی، فورا د فرض مانځ نه وروسته بیا د تپو تلاش د عبادت. سبحان الله، په سنتو مقدم که، په واجباتو مقدم که، په نور شیونو مقدم. همدغه شی نه دي، دغه بعضې آیاتونه دي چې تفسیر علمای کرام کړی دی، او بیا دې نتیجې ته رسېدلی چې حلال رزق لاسته راوړل چې دی شپږم رکن د ارکانو د اسلام څخه دی. بل ځای کې الله سبحانه وتعالی فرمایي چې په حج ته لاړې، ته د حج په نیت لاړې، د دې نه حج ته لاړې، لیکن د حج په څنګ کې کولی شي چې ته هم حلال رزق لاسته راوړي او کاروبار وکړي. فرمایي لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، هیڅ مشکل نشته ته د حج په نیت باندې تللی، حج رکن د ارکانو د اسلام نه دی، لیکن د دې تر څنګه د حلال رزق هم ته په تلاش وکړه، د هیڅ مشکل نشته او دا شی ته کولی شي. او سبحان الله، د حج اجر د پی نورم زیاتیږي. کیدای شي څوک وایي چې ولې د دې د وجې نه چې خدای ناخواسته که چېرته صرف ته لاړې حج دې وکړه رمی جمرات دې وکړه شیطانان دې ویشتل او راغلې په خیمه کې کېناستې او کار ته لانړې، نو خدای ناخواسته کېدلی شي چې د چا غیبت وکړي. یعنی موږ بعضې شیونه خبرېږو چې دا بعضې خلک هلته څه کوي، خدای دې عفو وکړي که نه. نو د دې د خاطره چې خدای ناخواسته په هغې شي باندې ته مبتلا شي او هغه شی درنه صادر شي، نو الله تعالی وایي چې ته حلال رزق دپاره دغه وکړه. بل ځای کې الله سبحانه وتعالی چې دی فرمایي رجال لا تلههم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. آيات دير اوغد دي واي چه زما صادق او نيك عبادت دغه آغا دي چه كلا دوی دغونا دغشو چه كولي شو چه لا تلههم تجارة ولا بيع عن ذكر الله، وی دوی په تجارت کې مصروفه دي، په کاروبار کې مصروفه دي، لیکن په عین وخت کې دغه کاروبار او دغه شی نه چې دي د عبادت څخه هم نه دي مصروف کړي او نه یې ده کړي. دلته اشاره تاجرانو دې طبقې ته ده. مننه ډاکټر صاحب. نورو برخو ته م راګرځو، خو د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. قدرمنو لیدونکو، لنډه دمه لرو، چیرته مزه یې له خپرونې سره پاتې شي.
درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي. ډاکټر صاحب، د حلال روزي په اهمیت خبره کوله او تجارانو ته چراغلو د لنډې دمو خو مهرباني. نو الله سبحانه وتعالى دلته فرمایي چې زما دغه نیک بندگان چې دي، دوی تجارت چې دی د الله تعالی د ذکر نه دغه نه کړ، ځکه تجارت خو ورته حلال کړی دی، کوم کې تجارت وکړي او ورته اشاره کړه، رجال رجال لا تلهيهم تجارت ولا بيع عن ذكر الله. واذا غنيك بندگان زما چې دي تجارتون هم کوي، کاروبار هم کوي، په عین وخت کې د الله سبحانه وتعالى د عبادت غي غافله کړي نه دي. یعنی دغه تجارت چې دی هم جز د عبادت، واضح شو. لیکن ما درته ویلي دلته د غفلت د ارکان او رکنی عبادتونه دي. یعنی په تجارت کې مصروف دي، لیکن د جماعت ټیم راغی، د لمانځه ټیم راغی، لال خپل لمانځه ته پکې لاړ، واضح. کاری هم عبادت شو او لمونځ هم عبادت دی، لہذا دا ټول شیان په عبادتو کې راغلل. په بل ځای کې الله سبحانه و تعالی فرمایي چې واحل الله البيع وحرم الربا، کاروبار تاسو ته تجارت خرید و فروغ دا ټول شیان درته حلال کړي او سودی درته کړي. سود معاملات دي، سود معاملات په پیسو باندې ترسره کیږي. کاروبار چې دی اغم تجارت دی، اغم تجارت دی، لیکن دا مشروع تجارت دی او غیر مشروع تجارت دی، واضح شو. دا عبادت دی او غا حرمت دی، حرام کی بدغ. لہذا سړی لږ دقیق شي دغه حیران به پاتې شي چې الله سبحانه وتعالى دغې انسان ته چې د حلال رزق لپاره شپه یو ورځ ته په تلاش کې شپه ورځې ورته یوه کړې ده، څومره منزله او درجه ورکړې ده. را به شو صرف یو دوه درې حادیث ته اشاره کوم چې په دې دغه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مجلس کې، انس رضی الله تعالی عنه روایت کې چې په مجلس کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناست و، یو انصاری راغی. انصاری راغی نو هغې ته څه وغوښتل؟ نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم پرې پوه شو چې ولا سړی حالت خراب دی. البته ورته ویل چې افی بیتک شیء، آیا په کور کې څه لري؟ نبی هغه ورته ویل چې او لرمی یو کم پلکه لرمه چې نیمایي اغونده او نیمایي د ځان لاندې وارو، او یو جامګیه دغه لرمه په اصطلاح جامګیه چې په هغې کې موږ اوبسکو. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل چې زه لاړ شو هغه ماته راوړه. لاړ او دواړه شیونه بیچاره راوړل او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مجلس کې کېناسته. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپلو صحابهو ته وویل چې آیا د دې دپاره خریدار څوک شته؟ یو صحابي راجو شو ورته وویل چې زه په یو درهم باندې درناخلم. یا نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه ورته وویل چې نه، یا په دوه یا په درې، څوک شته چې په یو بل پیغه کوي زه په دوه درهمه باندې اخلم. په دوه درهم یې واخیستل، دا شی په هغه باندې خرڅ کړ، په دوه یې واخیستل. دواړه درهم یې دې انصاري ته ورکړل، ورته وویل چې زه یو درهم باندې ضرورت د کور واله نفقه مفقه وړه مړو شینه واله په دې بل باندې لاړ شه پړې واخله. لاړ صحابي هم دا کار وکړ چې پړې واخیست، ورته زه په دې باندې اوس یو ځینه بل ځی ته شینه وړه پیټي وړه شینه وړه دا وړه هغه وړه، خو پنځلس ورځو پورې به راته ځان نخې. باید کار وکړي، باید مطلب یې همدا دی چې د پنځلس ورځو پورې دې ونه ګورم. سبحان الله، صحابي پنځلس ورځې وروسته راځي، لس درهم یې په پنځلس ورځو کې ګټلي. نو چې راغی ډېر خوشحاله خوشحاله کېږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې څه شی څنګه چل ویلې؟ صاحب لس درهمه مې وګټل په پنځه، په هغه وخت کې لس درهمه نو ډېر شی لس درهمه خو هغې وخت یعنی په دوه درهمه چې دومره څه کېږي چې ته شی نه مواله کور نه فقم برابر کړه، په عین وخت کې رسۍ پې واله، خو یو شی ته جوړېدل مطلب. نو راغ رسول الله علیه السلام ورته وویل چې وګوره د کار د کار او د همت دغه برکت او دغه دې وګټل. په بل ځای کې بل حدیث شریف کې راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي لأن يحتضب احدكم حزمة على ظهره خير من يسأل احدا فيعطيه او يمنعه. وي لأن يحتضب احدكم حزمة على ظهره، یو کس ته د رسۍ په غاړه اچولې ده او د دې دپاره جوالیتوب، بله جوالیتوب دپاره اواته، خير من ان يسأل احدا فيعطيه او يمنعه. دا د هغې نه ډېره بهتره ده چې خدای ناخواسته چا ته لاس وکړي، یا به څه ورکوي او یا به څه نه ورکوي. دا د هغې نه ډېره بهتره. دلته دلالت په تش کوي، په دې کوي چې باید سړی کار وکړي، ځکه دا ډېر زیات بهتر دی د هغې نه چې دا لاس دا د عزت او د ابرو لاس چا ته وګوچي. عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې الله سبحانه وتعالی موږ ته ډېر زیات عزت او کرامت په دې دین باندې راکړی، نو لهذا باید دغه عزت او کرامت موږ په خدای ناخواسته په ګدایګرۍ باندې سوال باندې دغه نه کړو. فرمای اعزنا الله بالاسلام ومهما ابتغينا العزه بغيره اذلنا الله. الله سبحانه وتعالى
منګه ته عزت را کړې او کرامات را کړې په دې اسلام منګه دا عزت چې په بل هر شي کې پیدا ولټو پاغي کې نشو پیدا کولې. لذا مسلمان الله سبحانه وتعالى عزيز پیدا کړي کریمی پیدا کړي یو خاص منزله ور کړي یو درجه ور کړي. زه دی بازی خلکو ته حیران کیږم په دې بازار کې چوګور حیران بشي حتی بازی د شپې دی ولس د دولس پوری گدای گری کې ولاسونه کړي د څه فکر یعنی دا به څنګه چې دا شپه ورځ د څه گدای گری کې بیا د مشکل باندې را فشوي خود دې نه معلومیږي چې دا د یو پیشه یا یو کار ګرځېدلې دی. نو لهذا بل حدیث شریف کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ما اكل احد طعاما قد خير من ياكل من عمل يدي وان نبي الله داود عليه السلام كان ياكل من كسب يدي. ویچ آیا د دینه بمڅوک بهتري چې پخپل کار او کسب وکړي او پخپل لاس باندې پیدا کړي او پخپل لاس باندې بیرته نفقه وکړي او مصرف وکړي. ځکه داوود علیه السلام یو د بهترین او خو صفات داوود علیه السلام نه دا چې هغه چاته په ژوند کې لاس نه وګت کړي او نه چا ورته خیر او خیرات راوړي او نه تکړي ځکه هغه په پخپل کار کاو او د خپل لاس دغه به روزي به خوړه روزي به دغه کوله او خوړه به پستر. بل ځکه فرمای نبي كريم صلى الله عليه وسلم من أكل طيبا وعمل في سنة وآمن الناس بوائقه دخل الجنة. قالوا يا رسول الله إن هذا في أمتك كثير. قالوا سيكون في قرون بعد. سبحان الله نبي كريم صلى الله عليه وسلم دلت حلال رزق ده صريحا إشارة كري شهاغة كستب وطلاش شكري حلال رزق تراوري ده حلال رزق لوجه خده تعالى ده تجنة فركي. نو یو صحابي ورته چا د ستا په اومد کې وې دا به زما په اومد کې ډیر زیاتې لیکن په ډیر وروسته قرنونو کې بله په ډیر وروسته قرنونو کې خداوند کریم دې موږ او تاسو د هغې قرنه وګرځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته دعا کړي او حلال رزق یې سبب د جنت د داخلېدو کړي. همدارنګه بعضې د عمر رضی الله عنه یو قول دوه قول ته عمر رضی الله عنه فرمایي چې لا يقعدن احدكم عن طلب الرزق ويقول اللهم ارزقني فقد علمتم ان السماء لا تمطر ذهبا ولا فضه. ويتوك دي بكور كي نكي نقلار التكينه وتكي وهلي وبخاي ببل اولي او تش نزرزق بدل تريشي اسمان تش دي نه چات سرزر وركي نه چاتا سبينزر وركي. نو لهذا برت بيا غسل قزي ترزو تش تطو تلاش سعي او كوشش ده حلال رزق لبارت دي دانه تش تنها عبادت دي حكمي هم بو واجبات كرزي زكچي گدایګری او دغه سر په درې حالاتو کې رسول الله علیه السلام دا کړی دا څوک چا یو چې سخت نهایی د فقر راغی لکه موږ او تاسو چې وا ساده دغه یو چې د سهار لري او د غرمې نه لري یا د غرمې لري یا د شپې نه لري کار انرژي پکې نه وي او کار انرژي پکې نه وي. واضح شو هغه د ډیر تاسف سره چې بیت المال کې باید چې بیت المال وجود لري صالحین او بیت المال باید غمخري هغه د عمر رضی الله عنه قسم یو ورځ مخکې من کړو چې عمر رضی الله عنه مانځ ته روانو یو ذمی نصرانی کریسچن چې ورته وي هغه په مدینه منوره کې ژوند کاوه نو چې وی کته عمر رضی الله عنه ته پښتنه وکړه چې څه کې یا ذمی ویلې زه خو بوډا شوی یم وس او توان نه لرم د کار کولو گدای کری کوم په دې پیدا کوم خورم. ورته ویل عجیبه ده چې کله ته ځوان وي ستانه مونږه جزیه اخیستل او بیت المال کې جمع کوله اوس چې سپینګیری شولې ته به همداسې پرېږدو. فوراً بيت المال او داغي مسؤولين تا امركو چه ترچو دا جوانده حتى تر تدفين پوري دا پو بيت المال بانده ده بيت المال. لیکن متاسفانا چه منگا نا بيت المال سي لرو نا امانتونا لرو نا امين خلق لرو نا هاغا اخلاص او صداقتونا لرو يعني حيران بشي سيرت سيب پو پا يو كور كبا كباب خوري پا يو كور كبا مزيد چلشي پلو خوري بي بلکور کې بکې دلې شي والله اعلم وچ ډوډۍ ته حیراني یعنی زه نه پوهېږم چې په کومه یعنی موږ د دې د غیو چې موږ د اسلام دعوه وکړو چې دومره اندازې ته سړی رسېدلی چې زما په کور کې دي داسې شیان دي دیګونه دي پلوونه دي دغه دي او زما په څنګ کې ګاونډی دی په دولت یعنی هغه انسانیت اسلامیت خو د ټولو نه اعلی دی. ولې داسې اندازې ته ورسېدو ولې دا زمونږ د دومره مشکلاتو یو غټ عامل زمونږ د زیاتو مرضونو زمونږ د زیاتو مصیبتونو زمونږ د زیاتو پریشانیو هغه ترحم ختم شوی هغه شفقت ختم شوی او هر کله چې په انسان کې ترحم او شفقت او دا شیونه ختم شي د زړه تیږه شي دغسې د مشکلاتو مصیبتونو سره به مخامخ کېږي. الله دې رحم وکړي. ډاکټر صاحب راځو دې برخې ته چې حلال رزق خو تاسو واضح کړه
دا حدیثو پرانا کیم چې زی جنت ته د حلال رزق ګټون کی اوس دې ترازو اثرات ترازو د حلال او حرام او اثرات ته پټولنه کې ډیره خلک شکایت هم کوي د خپل اولادونه ډیره زمون خويندې ورن اړیکې نیسی زوی می خبره نه مني لور می خبره نه مني اوس راز دې ته د حلال رزق او حرام رزق په اولادونو څومره منفي او مثبت تاثیر کولی شي یعنی حلال څومره مثبت تاثیر په اولادونو او حرام څومره منفي تاثیر کوي دغه هیڅ شک نشته د لکه په ابتدا کې چې ما ورته اشاره وکړه چې د حلال رزق د خو عبادت دی تراشه د یو عابد انسان زندگی وګوره او راشه د یو نه عابد انسان زندگی وګوره راشه هغه انسان چې د خدای نه ویره او ترس لري او خدای تعالی ته ولاړ او خدای تعالی ته جړاګانی کوي ته دا هغه ژوند وګوره او بیا د بیدی مافه دي شو شرابي او کبابي او لچک زندگی وګوره هغه سکون هغه خوشحالي هغه آرام خوب بله هغه خروابط او تعلقات هغه خاص مد میادي چې دا نیک سړی لري ز قسم په خوله کې هغه سړی ولري دا خو واضح سړی شي مونږ یو تاسو ګور نو رازو چې د حلال رزق آثار په انسان باندې څنګه دي یعنی یو شی په حرامو باندې نبت شي په حرامو عبودي یو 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 غنم وکړل بله په حرامو عبودي دا غنم لوي کړل په حرامو دی بیا لو کړ دی بچ خوند دی بیا بد دی آثار چې څوک د دین خوراکونه کوي څبر نو له هازه دی کې هیڅ شک نشته دی چې انبت الحلال چې ورته وي حرام کش دا غي نتیجه همیشه دی آرام او دغی اول شی حلال رزق ګوره سکون ځکه هر څوک چې دا حرام خوري هغه په ضمیر چې ضمیر ولري چې صرف ضمیر ولري د زمير خاوند خپو دي چې حرام مخري د تغه سکون نه پیدا کیږي په داخله د نفس کې بدایو نوع تشويش او بیره او ډاکټر صاحب هغه سوک خدای نه خواسته چې حرام خوري حرام خور وي د نیکو اعمالو ته مت کېدې شي د کې هیڅ شک نشته دی چې ما خو درته ویلې چې بعض علما ویلي چې شپږم رکن د ارکان د اسلام نه دی او په دې ټول شیانو باندې رڼا واچول لیکن کې دې شي الله سبحانه وتعالى ته توبه وباسي بله او توبه په دې نه ده چې ته دو درې شارک د حرام د ملت په غوخه په وینو باندې جوړ کړل او زندگی د قصور نه د حساب کتاب او زند او ته ورته چې بس توبه نور پز د دین نه کوم لکه باز خلک چې نور لاري پی بند شي یاره زیاتې مو توبه ده بس اصلا هغه لاري پی بند شي وي بله الته حساب کتاب ور سره کیږي اډیټ او تفتیش والا زیات شي وي بله محکمه په زور راوړي بس زیاتې مو توبه ده دي د توبه اصلا کې نه وکړي توبه په وکړ شي وي بله ویری ګلته سپدې دغه کې کې نشم نو رازم بیرته دې ته چې د توبې مفهوم سیرت سیب دانه دی چې د دې د حرام باندې هرڅ برابر کړی او ځان دې رسول به چې توبه وباسو نو خدای دې ور سره خو کی لیکن دغه مال به د خلکو ادا کړي دا په د باندې لازم دی دا د خلکو حقوق دي ډاکټر صاحب رازو دې ته چې پر لګ نور موازش تاسو اشاره وکړې یو څوک یو چا حرام خورلی مثال زما کې نیولې ده شهر کو نه نیولې دي مثال دا به مثال کراوړو بیا توبه وباسي دا په دې فکر کوي چې دغه حرام ما کړی و ما توبه وستو الله معاف کړم سبا یې دکی دغه ځمکه اصلي مالک ته وسپاره او کوي نه سپاره سپارو نه غیر توبه قبلې سیرت سب حقوق په دوه قسمه دي یو حقوق الله دي یو حقوق العباد حقوق الله ټول ته معلوم دي چې خدای نه خواسته د انسان نه تقصیر شو په منځونو کې منځونی ادا نه کړل کله کاو کله نه کاو لکه دا باز چې کو یا زکات معاملې ولو که زکات چې حقوق الله دي حقوق العباد ځکه علماوی کچیرته په یو منطقه په یو کلی یا په یو ځکی غنی سره مالدار سره ولته فقیرانمو واضح شو او دی مال د فقیرانو حالت ډیر خراب او دی مالدار د فقیران د خپل حق 20% په زور اخیستل شي بله باقي کې حقوق اللام دي حقوق العباد نو حقوق الله صرف المنزه مثلا شو مثلا خدای نه خاص بل روجش ولا او روجه کې ملالګي خبر اشته چې کفاره او کفاران د خلکو حق دي اوه غلط لاګ لګدا د مانزه مساله شو مثلا یا دغه شو دا د څه شی دی چې تر اوسه پورې دا قضیه عمرې ممری دا شی نشته په اسلام کې دا څه شی نه دی بله اسانه خبره ټول عمر یو کال مون مکه ورې شو دا خطر پسې خطر پکې کې کله کې قضیه عمرې چورته وي نه مې کړې او شکر چې نه د کړې نو دا قضیه عمرې شی څوره کاته و کې قضیه عمرې اسانه چل دی په یو کال کې بل مون زودت نه کو ګرځ را ګرځ سی بس چې دی خوخه یو قضیه عمرې کو دا په اسلام کې شه دا بدعت خرافات دی لذا یو حقوق الله دی خدای نه خواسته خپل مانزه کې د چا نه تقصیر وشو او پوه شو په دې چې خدای
خدای ته توبه وکړه او ډیر په اخلاص او په صداقت یې وکړله بله. نو الله سبحانه وتعالی خود مختار دی دلته او چې دته عف الله عما سلف څومره چې کړی دا ټول ورته بخی او کنه بله. او که صرف په دغه دغه باندې چې د نن نه شروع وکړله د دې اجر ورته ورکی او نور سمې لار ورته هدایت کی او راضی خدای کې شک اکثر علماء الله سبحانه وتعالی بخی خدای تعالی مهربانه ذات دی رکر یو حقوق العباد دی حقوق العباد کې خدای تعالی وځ په هغه کې مداخله نکوم اغست حساب و معاملات د نور سره دی بله تر څو چې د هغې نه ځان خلاص نکی ملت دی جوړ کړی خارګوټی دی جوړ کړی قصرونه دی جوړ کړی زریدار موټر دی کش و پش دی بزنسونه دی او شین حتی په دې پیسو دی چې زوی خارج ته لیږلی د تعلیم دپاره هغې د هغې پوښتنه به هم در نه کیږي د هغې پوښتنه به هم در نه کیږي ټول ملت چې دا 15 میلیونه دی بله څلور دېرش میلیونه او 900,000 او 900,000 زره معاف کړي او زر کسان یې معنف کړي د زر کسانو حق به پرې ورکول کړي بله ګپ شپ نه دی ټوکې نه دي په حقوق العباد کې ټوکې نشته واضح شو په حقوق العباد کې ټوکې نشته حقوق الله سبحانه ډېر کریم ذات دی لیکن انسانان کاش کې دومره رحیم و لکه خدای تعالی چې دی معمولي دومره شي نه وایي زه درته نه بخم نو لهذا كثرت حقوق الله يديك شك نشتا خدي تعالى با عفى الله عما سلف ارتماف لكن حقوق العباد باند نا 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 اغا ترسو چه ده خلقنا خلق طول ارتماف نكي تسمر خلقو چه ده دسر حقوقي تر حقی پوری داشه ده تماف کی دهنی شي بلکه ده ده حدیث سری حدیث ده چه هوا ولی سوق پا دنیا کی غصب کی وچان ده دزمکی برته کی گی او زنزرون بای پا ده چورتویل وسی کشکاوا ولی د دې خاطر چې د بل حق و بله د بل حق و غصب کړی و او غصب موږ همدې ته م یو داسې چې دشت خدای نهایي د چا پورې تړلی نه وي ملي دغه یي شتمنی هغه هم که چېرته مثلا با قاعده اجازه به اخلي او څه به کوي څه ګامه دغه پروسس یې اجراءات یې ټول معلوم دي نو حقوق الله بیل شی دی د خدای پورې تړلی شیان دي د هغه حقونه دي که بخي او که نه بخي د هغه کار دی او د بخلو امکان ډېر دی چې خود ځکه مهربانه لیکن حقوق العباد په یو شکل د دې یوازینۍ لاره همدا ده چې خپل سړي ته سړی حق ورکړي مننه ډاکټر صاحب اوس راځو دې ته بعضې وخت په ټولنه کې داسې حرام شته دی چې څوک حرام نه شمېري حرام ورته نه ښکاري بلکې د ژوند ضرورت ورته ښکاري مثال یو سړی دی وایي 10,000 تنخواه مې ده یا 10,000 تنخواه مې ده هغه وایي چې زه رشوت وانخلم زما ګزاره نه کیږي ځکه زه مجبور یم په 10,000 مې کور کرایه نیولی دی له 40,000 خو به خوري مړی ژوندی هم لري نو تا داسې شمېرې عادي شمېرې حتی خپل د ژوند ضرورت یې ګڼي همدې ته ورته نور مثالونه د ژوند ضرورت یې ګڼي په دغه عقیده لرلو باندې په دغه مسلمان کې ایمان تر کومه حده پاتې کیدای شي ورو دې کې هېڅ شک نشته زه نه پوهېږم چې د ده د ژوند نه مطلب سیالي کول دي او کدا دغه خبره وخت پاس کول دي صحابي راځي ورته چې یو جامګې لرم یو کمپله کلرم په نیمه کمپله باندې وده کیږم په نیمه کمپله اغوندم هغه خپل ژوند تیری هغه ژوند خپل تیری او روان کړی دی او دا و چې زما په لزر باندې ور سیالي کول چې دا سیالي سر ته نه رسی ډاکټر صاحب پټولنه کې خبره بلم شته که چاته استدلال وکي ورته وړاندې کې مثال کې دغه زمونږ اسلاف دغه صحابي که ورته وړاندې کوي نو هغه خو نو صحابهونو مونږ خو نو ګناهګار مونږ کله غسه کېدې شو په مقابل کې درته دا استدلال په کوم شي چې صحابه او مکلف او پاغي باندې ته مکلفي دا دین خو صرف د صحابه او د پاره نه وکنه بله دا دین خو صرف ما درته ویل یو فروع دي او یو اصول دي په اصول په کوم شي چې هغه مکلف او پاغي باندې مونږ مکلف بله د اصول نه دا چې حلال رزق بر لاس راوړي او حرام بر ته بنه نشدې کی دغه شی هغه په مکلف او مونږ هم په مکلف یو دلتا صحابي او نس صحابي نغواړي بله الايمان يزيد وينقص لك علماء كرام جو ابن تيميه وابن القيم دا طول علماء الايمان زيتيږي او کميږي ديك هيت شك نشته دي چې ایمان دا وي او ما شاء الله دي وسري لیکن دي باوجود هم لیکن بعض اشتباهات او بعض غلط الله سبحانه وتعالى ما لیکن زه حقوق العباد کې منو تاسو ګړې کو حقوق العباد ورشد صحابه کرام دغه ته وګور دسی زاند د دخل کو د حقوق نه ساتل کد جهنم نه ساتل زکه هغه په دل چې په دې حقوق العباد باندې من جهنم دی بله جهنم دی ور دی
واضح شو نو لهذا هاوي عمر رضي الله عنه عجيب دغه وي وي چې یو کس زراتري شوی ګور ډیر خه منظر او شتیش یو چی شي چری شو وي ډیر تعجب ورته کوم ماشا الله خباره یو خدغه و چې به دې پښتنه کوم چې کار چې بیکار وي د دا ټول شي نه دغه نه ولیک په نظر نه ولیک و چې وي د دې دومره خدغه سره ته به هم بیکار دین د سي دین دی وره کل اعمل خدای تعالی وي و پیغمبر ته یا پیغمبر د خدای امتین او خلکو ته دوی چې کار وکي اعملو سیغه د امر ده حتی د جمعې په ورځ لکه مخکې تاسو آیات ته اشاره وکړه چې د جمعې په ورځ مونځ کو باید خواره شو اذانو دی بین صلات یوم الجمعه فسحوا الى ذکر الله وذروا البيع کله چې اذان وشي هرڅه بند کا فاذا قضيت الصلاه فانتشروا في الارض فورا لا شيء د تیشه د خاطر مخکې ما اول چې الله سبحانه وتعالى قد کرمنا بني ادم انسان ته یو منزله ورکړي یو درجه ورکړي د خلاص وک د کېدو بل چاته دا داسې اسانه خبره نه ده واضح شو چې چاته خپل کرامت او دغه معلوم یې په عمر کې دا شی نشي کولی لیکن افسوس هم د خلاص بیا په اسانه اخر داسې اندازې ته ورسېږي چې عادي شي اخر داسې اندازې ته ورسېږي چې بیا عادي شي ولې تینا خلق مانی کړي پام کو چې څه سوالونه کوي پام چې ګدای ګریونه کوي پام دې خاطر چې د کرامت ته غنشي توهین نشي ان يعطيه او يمنعه يا بي وركي يا بي نوركي ده دخل على خولي ده دخلكم په نظر نو لهذا زمنګ افستاس الدين چي دي ډير د کرامت دين دي ډير د عزت دين دي ډير د ابرو دين دي کوغاړي چې د خپل ابرو انسان مسلمان او ساتي دا د خپل ديانت او ساتي د خپل کرامت او ساتي نو لازم چاته نوګ دي کدي ګردي نه کوي او دا ما د مخ کې ویلي سيالي تباکړې زمنګ ټولنه سيالي ودا واده کې سيالي کوژده کې سيالي په موټر کې سیالي په هرڅ کې سیالي او همدغه سیالي لکه مخکې تاسو چورته اشاره وکړه په لزر زما کار نه کیږي ولې دې کار پی نه کیږي په کوم اساس کار نه کیږي په کوم اساس خیر دی فرق نه کوي په هفته کې یو ورځ پلو کا ولې ارش پکې خیر دی کله عادي شی وخورند چې سره اوس خواهشات هم د ضرورتونو ځای نیولې خواهش او ما درته وویلې چې دغه خواهشات انسان ولته دا بل ته ګوري وروره ضرورت زیات شوی دی دا بل ته ګوري بله که د سیالۍ مثلا دا ټول زید چی سره خو رمې سپلون نه خو نه شته سره په دې کور کې داخل د کور کې ما څو ګوري نه چې ته څو خل خلاص الله دې ګوري هغه بدر باندې رحم او شفقت وکي چې ته صبر وکي ان الله مع الصابرين بله چې ته صبر وکي خدای تعالی ته او پاتې چې د مقرره کړي پاغي باندې قناعت وکي او حرام او تلاسو ګد نکي او حرام نه خوري اس مشکل نشته من نه ډاکټر صاحب راځه کړي خو خیبلی برخه تر ازغه دا چې بعضی وخت کې مسلمان په اعمالو کې په شک کې ګرځي کیږي جواز کا غیر جواز خو دی برخه تر ازو بلې برخه ته چې خوراکي توکي حلال پیسې ګټلې دي په خوراکي توکي داسې ورکه چې شکمن وي حرام او تنزدې وي یا په مشروبات چې لاړې نه پیژني چې دا اوس په حلال کې حرام وي دغه مشروبات کې چې نن سبا موږ تاسو زمنګ هواد یا نو اسلامي هوادونو کې لرو په داسې حالت کې مسلمان څومره مسؤلیت او مکلف لري مکلف دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای الحلال بین والحرام بین وبینهما امور متشابهه مشابهه په بل حدیث کې اتقوا الشبهات نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت سبه حلال داسې واضح دی لکه د مرغون دی حرام شي نه هم داسې واضح دی لکه د مرغون دی کله کله لکه تاسو چې ورته اشاره وکړه که په چا باندې شک او شبهه راشي من حسن تقية المسلم ابعاد وابتعاد عن الشبهات واذا المسلمان د خطق ووالد وجنا بيد شك وشبهون زان وسد لك دكتور سي كمثال لو ترسو قدر من لدون كي خم بوي شي مثلا نم دغه مشروبات دي بيسي اوس غتلي دي خيالالي په مزدوري په تکلیف په دياري کړي دا چرک ته وسن لري ژوند دي وایخ لک قیمته دي دغه وخت ته وسن لري کلو درې درې نیم سو افغاني ده راضي دغه کارتنی غو خیر ځان دي دغه اخلي خو کار تقریبا ډیره علماء په فتوا ده حرام ورکړی ده سبا دې شي دا ما درته ویل ګول العلماء ورثه الانبياء نبی کریم صلی الله علیه وسلم علماء چې د تشد حرمت فتوا ورکړي حرام دي بله لا تجتمع امتي على الضلاله نبی کریم صلی الله زما امت په دلالت باندې فتواګانې نه ورکي او په دین راټولېږي چې خدای نه خواسته حلال به حرام کې حلال به حلال هیڅ امکان نه لري د علماو فتوا قابل قدر او تقدیر ده چې هر کله علماو فتوا ورکړه چې دغه غوخي مخري ما درته څه ویلي
حتی د شبهه فتوا چې ورکړه باید ورته نږدې نشو. حتی د شبهه حرمت خو څه کې؟ حتی د شبهه فتوا چې ورکړه باید هغې ته څوک نږدې شي نشي. د ضرورت په وخت کې میلمه دی، زه خو حیران یم دې بعضې میلمه ته، دا میلمه به ضرور دته به چرګانو پلونه پخو؟ دا ضرور ده. میلمه هم باید درک کړي چې زه د چا په کور کې زه ناست یم، د ده حالت باید درک کړي. بله. اول چې دا میلمه پوهېږي چې دا واقعا دومره بیچاره حاله، ولې پاتې شي ده سره؟ لیکن خیر دی، د لرې کلي نه راغلی او بل څوک یې نه و په دې کلي کې غیر زمان، خو بیا چې څه تیار یې هغه به راسره خوري. او خیر دی که په اصطلاح یوه اګۍ یا انډه یا چی او ټماټر ورسره اضافه شو، نو دا خو دې د پلوونو مطالبه نه کوي چې ما په حرامو کې واقعي کې کنه. یعنی بای ما درته وویل چې ولې یو څوک وسیله او ذریعه د بل دپاره دی شي چې هغه په حرامو کې واقع شي؟ واضح شو؟ لذا حرام واضح دی، حلال واضح دی، کوم شي کې چې شک و شبهه ده د هغې نه هم ساتل لازم دی. واضح شو؟ کوشش دې وکړي چې ځان ته وساتي. لیکن د خوړو نه وروسته شک را پیدا شو، خوراک دسترخوان ټول شو، چا ورته ویل چې کومه غوښه میلمه دی، ورته ویل چې کومه غوښه در راوړئ، ولا ما خو د دې دغو نه راوړې وه کارتنونه کارتنونه. او دا خو ولا چې ولا ما او داسې ویلې شیخ ولاړه، زه خدای دې عفو وکړي، څه خبره نشته. بله، لیکن مخکې باید احتیاط پکار. مننه ډاکټر صاحب. اوس په دې برخه کې راشو اخري پوښتنه مو دا داسې پوښتنه ډاکټر صاحب چې دا هر چا پوښتنه ده، ډېرې لیدونکو پوښتنه ده، زموږ ټولنه کې غربت زیاتې ده، ټولو پوښتنه ده، هغه دا چې د حلال رزق د کمی سره مخامخ دي. مثال پیسې ډېرې نشته چې وی ګټي، ګټي لږې لاسته راوړي، ضرورتونه ډېر دي، کوم عمل ترسره کړي تر څو د دوی په دغه رزق کې، مثال تر څو دغه 10,000 روپۍ د 1,00,000 روپو کارو کړي، یعنی برکت پکې الله واچوي، کوم عمل ترسره کړي؟ دا ډېر ښه سوال دی. په همدې سوال ډېر دا کړم، سبحان الله، علما دومره شیان ذکر کړي چې هغه سبب د برکت د مال د اضافه کېدو کې برکت و اضافه والی ته، چې هغې 15-16 ته اشاره شوې، صرف یو څو ته بابا مال دغه کړي دي چې اشاره وکړو. چې ابن عثیمین رحمه الله تعالی په مجموع فتاو رساله کې لیکلي، والرزق ايضا مكتوب مقدر باسبابه لا يزيد ولا ينقص، فمن الاسباب ان يعمل الانسان. دا شین خود لیدی چې په دغه شین باندې چې الله سبحانه وتعالى د انسان پر رزق کې برکت اضافه کوي. یوې د هغې نه ویل چې تقوا الله سبحانه وتعالى، د تقوا دار پر رزق کې الله سبحانه وتعالى برکت اچي او هغه اضافه کوي. الله سبحانه وتعالى فرمای، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. د خدای تعالی نه څوک چې ویریږي، الله سبحانه وتعالی هغه ته لاره پیدا کوي، لاره ورته راوباسي. بله. دوهم دا چې ولې خیر، ولې د دې تقوا دار سړي په مال کې برکت دی؟ برکت خو اضافه والی ته، خدای نه خواسته، خدای نه خواسته زه تقوا دار نه یم، ویریږم نه، بس دې باندې پیسې ورکه، په دې باندې پیسې ورکه، په دې پیسې ورکه. تقوا دار فکر کوي، بله، د خدای نه ویره او ترس نه، د پسې چې په دغه شی باندې زه پیسې ورکوم، دا خو امانت دی. بله، مال امانت دی. يسأل العبد يوم القيامة عن 4، عن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. پورز قیمت نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی انسان نه تلور شینو پختنه کیږي، یو دا تلور شینو دا چې عن ماله من اين اکتسبه وفي ما د مال نه پختنه، چې دا مال په کومه طریقه ته راوړ او بیرته دی پتیش باندې مصرف کړ. نو لہذا تقوا دار ویریږي، احتیاط کوي چې دغه شی والم دغه مثلا چی ته زړه وشو، یو ګیلاس اوس کم کدو، حتی د سر دا فکر نه. اوس متاسفانه ډاکټر صاحب څوک دا فکر نه کوي، هر سړی فکر کوي چې دغه مال ما ګټلی زی مالک، ما نه څوک د پوښتنې والا نشته. تاسو چې د حدیث اشاره وکړه ورته چې قیامت کې به الله پوښتنه کوي، اصلي مالک د مال الله دی. ته په دې اعتراف کوې چې زما مالک الله دی، واضح شو؟ بنګری وي چې زه مالک یم، نو زما د مال مالک به غني. بله، خلاص، دا یو امانت دی. بله، الله تعالی ستا په لاس کې ایښی دی. لکه مخکې مې چې ورته حدیث شریف اشاره وکړه چې په ورځ د قیامت دي څلور شي، عن نفسه، دا نفس دی هم امانت دی. بله، عن علمه هل عمل به ام لا، دا علم دا خدای ورکړی دی، هیڅ شک نشته. دی کیدلی شو داسې یو وسیله او ذریعه ورته چا دا برابر کړو چې دا علم نه وي حاصل کړی. بله، لکه ډېر ورته چا حاصل نه شو، یو د افغانستان انقلابونه شو، څومره خلک د علم نه محرومه شو، بله کونو خلک، واضح شو؟ لذا دا هم امانت دی. بله، وعن عمره فيما افنى وعن شبابه فيما ابلى. عمر امانت دی. بله، زوانی چې دا یو امانت دی، چې دا زوانی ته پتیش کې خرج کړي، دا قوت او دا په جهاد کې خرج کړي، دا الله پر رضا او جهاد فروشي کې خرج کړي،
بعضی چغې وي جهاد جهاد ته خو ته خو لاړې ته خو د قصرونو مالک شه کوم جهاد دی نه معلومې دي چې دا جهاد ستا د خدای دپاره نه و بله دا د دغې قصرونو او دې چوکۍ او د دې دپاره و حکم چې د جهاد دپاره وتی و الله دې پرې ورحمې خوار بېچاره ملت و چې نه د کونډې چا پوښتنه وکړه نه د یتیم چا پوښتنه وکړه نه د بورې مور چا پوښتنه وکړه نه د پلار بېچاره چې کېدلی شي هارټ اټیک شوی پسې هغه مجاهد واضح شو لذا دا امانتونه دي بله په ورځ د قیامت د دې پوښتنه کېږي مال چې دی امانت دی نو ما درته بېرته راځم مخافت الله تقوا الله چې ویلي په تقوا سره ولې ما ځکه چې تقواداره انسان بې ځایه خرچه نه کوي واضح شو او هر کله چې څوک بې ځایه خرچه نه کوي الحمدلله خپله به په مال کې اسراف مخه نیسي د اسراف مخه نیسي بل شی دوهم دغه چې دی ډېر آیتونه دي ټول ته اشاره نشي کول اقام الصلاة منځ کول دي وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها بس صرف فرتنا دي بلشي وصلي منزك وأمر أهل صرفتي وكا فامل دي مرابات سوا خزب بي دي مرابات سوا أولادنا دي شكم بالغان دي مرابات سوا منزنا وكا يدسار منزنا وكا بوشي لا نسألك رزقا نحن نرزق بام در رزق تشويش او فکر مکاوا دلتا عباد ما در تمخی و آیات تا اشاره وکلا چه کلا منز خلاش و عبادت خلاش وزا زکار کوا دلتا مطلب داده چه دوسی نا چه در کار در خاطره تل منز پریدی واضح شو المنز با در کار در پاره نپریدی کار با در المنز در پاره پریدی واضح شو نو لحاظه دلتا وی چه کلا دی پاز منځو کا او په عبادت باندې صبر وکا او د رزق په دغه کې نشي فکر کې نشي چې کم بش ابدا هغه اضافه کیږي او د کله هاذا څوک چې پنځه وخت منځ کې دی کې هیڅ شک نشته په صحیح طریقې سره د هغه په رزق کې عبادت نسبتا د هغه کس نزيتي چې څلور پنځه کې پوره نشي کولای واضح شو دا دویم سبب د اسبابو د برکاتو دریم سبب د صله رحمي صله رحمي کې څوک راځي واضح ده یو خدا دی چې تاسو سره شرعي او قانوني د میراث حق لري بله یو دی چې هغه نه خوراینه شو وریرونه شو فلانه شو بستانه شو د ترور زامن شو د تر زامن دا ټول سره رحمه کې دا ټول دایره راځي په دوی باندې شفقت او دغه محتاج خلق او دغه زکه دا هم سبب انس رضی الله عنه روایت کړه سمعت رسول صلی الله علیه وسلم من سره ان يبسط له في رزقه او ينشا له في اثري فليصل رحم الله اكبر سو کغوالي غواړي چې په رزق کې عباد برکت اضافه شي او خدای تعالی ورته رزق دغه کې نو صله رحمي د لاسه نه ورکوي صله رحمي باندې دې پام کوي او همیشه دې د هغوی احوال او پرسان کوي څلورم شی چې دی هغه الهجره الله سبحانه وتعالی فرمایي ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الارض مراغما كثيرا وسعا ومن يخرج من بيته مهاجرا الى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع اجره قرا يجد في الارض مراغما كثيرا وسعا ومن يهاجر في يجد في الارض مراغما سوق شد الله در فار هجرت كي خداوند كريم بهغه تا وسعت پدغه کی پیدا کی یعنی مهاجرین زندگی او گورا بیچاره گان خلیل اصلار د افغانستان بله لیکن ماشاءالله بعضی د قبرته دو تعمیر نو سر راغله دومره سرمایه خدای ورته ورکړه زکه چې هجرت چې دی یو سبب او وسیله د مال د پد د اضافه کیدو د پاره کیدریش شپغم الجهاد في سبيل الله حديثه بقتاده فرمای چې رضي الله وای چې خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الى حنين وذكر القصه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قتل قتيلا له عليه بينه فله سلبه چا چې څوک کافر مړک او دا ثابت شو چې دا کافر راغله او د قتل قتال لپاره څه چې د هغه سره یې هغه ددې یعنی غنیمت دا غنیمت خپل اضافه والے دی پر بله ډاکټر صاحب دا چې بحث ډیر خوندور دی خو د خبرونې د پښې بي لتا سو مننه مننه تاسو نه هم چې نه خو درنو لیدونکو لتا سو هم مننه چې تر دې د مر سره وي تربیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېګو تر هغه مپلو او مهربان رفس پارم روغ جوړ خوشاله اوسئ